plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2ab. یعنی دا ثابتو چې د یو ساید چې د هغه لنګت a plus b او دا هغه من سکوير واخلو په دا سکوير ایریا به برابرې د دې کو من ځان له دا a سکوير واخلو هغه د ایریا جمع د b ساید ځان له ایریا سکوير واخلو او دا هغه د ایریا او جمع د دو ریکټانګلز چې داغه ایریا به د ای بی برابر راځي. اول یې الجبریکلی پروکو ای پلس بی هول سکوير اخلو. خو ای پلس بی هول سکوير دا برابر دی د ای پلس بی انټو ای پلس بی، یعنی د ای پلس بی مونږ ټو ټایمز واخیستو. لکه د مثال په تور که مونږ د 3 سکوير واخلو نو 3 ملټیپلایډ بای 3 ایز ایکول ټو 9. دا ورنګي ای پلس بی انټو ای پلس بی دا مونږ سره برابر دی د ای پلس بی هول سکوير. خو ای پلس بی انټو ای پلس بی مونږ سره د دې برابر دی a into a plus b plus b into a plus b. وستا a دی a سره اول ملټیپلایډ کړئ، به دی b سره ملټیپلایډ کړئ، او دغه رنګي به دا b دی a سره ملټیپلایډ کړئ او به دی b سره ملټیپلایډ کړئ. موږ ته به رزلټ ملو شي a سکوير پلس a b plus b a plus b square. خو a time b مونږ سره برابر دی د b time a. یعنی د مثال په تور که مونږ 6 واخلو نو دا مونږ سره برابر دی د 2 time 3 یا 3 time 2. نو ځکه زه دا ویلیو دا سم لیکلی شم a square plus a b plus a b plus b square یا a square plus 2 a b plus b square چې موږ سره برابر دی د ورکړی شوی ریزلټ، یعنی a square plus b square plus 2 a b. اوسې موږ جیومیټریکلی پرو کوو. دا لنګت واخلی a یونټ او دا واخلی b یونټ. تو دواړو سم موږ سره برابر دی د a پلس b یونټ. اوس که موږ د دې ساید سکوير واخلو نو د دې سکوير موږ سره داسې جوړیږي. یعنی دا موږ سره a پلس b هول سکوير شو. اوس کوم د دې ساید کوم چې a پلس b یونټ دی سکوير اخلم او هغه داسې پرزنټ کوم. خو دلته من جیومیټریکلی دا پروکو چې دا سکوير موږ سره برابر دی د a سکوير پلس b سکوير پلس 2ab چې هغه موږ سره داسې کی. اول د دې a سکوير واخلی او بیا د دې b لنګت یو ریکټانګل جوړ کړئ چې دا د بل ساید لنګت د دې a د لنګت برابر وي. او دا وشان دلته موږ سره د b لنګت والا یو سکوير جوړیږي.
چې هغه موږ داسې پیژند کړو. خو که وګورو نو موږ سره یو بل ریکټینګل هم جوړ شو چې د هغې د یو سایډ لینګث A دی او د بل سایډ لینګث یې B دی. دلته دوه سکویر پیدا شو، یعنی A سکویر او B سکویر، او دوه ریکټینګل پیدا شو چې د هغې یو یو ایریا موږ سره برابره ده، د اے بی او د اے بی. نو چې دواړه جمع کړو موږ سره د دواړو ایریا برابرېږي 2AB. او دغه شان موږ پرو کړه اے پلس بی هول سکویر دا برابر دی د اے سکویر پلس بی سکویر پلس 2AB.